Enzymes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. नए वीडियो लेक्चर के बमंग rule of various enzyme in a is a biocatalyst. मंग बा the various enzyme rule वायु enter inside body और जमंग सरसरे biocatalyst. मंग तदा पता ना چې enzyme زمنګ سره biocatalyst biological catalyst the speed of a chemical reaction inside our body یعنی په living body کې زمنګ سره enzyme reaction chemical reaction metabolic process دا څه کوي دا speed of کوي ها په دې کې موږ هغه enzyme وایو چې کوم enzyme په digestion کې help ورکوي هغه enzyme ته digestive enzyme ویل کیږي ٹھیک شو او د دې نیم وایو چې کم نیم به وي دغه انزایم او بیا د دې ورکینګ وایو چې آیا دغه انزایم ورک ما سوي اولی نمبر زمون سره سلایوا دا یو سلایوا کې یو انزایم وی هغه ته سلیوري ایمایلیز ویل کی دنه په ماوت کې یو ګلینډ هغه انزایم ریلیز کوي سلیوري ایمایلیز ورته ویل کی سلیوري ګلینډ ٹھیک شو دا ایمایلیز سکی ریلیز کی ایمایلیز چې کوم دی دا انزایم نیم دی یو تاسو یو تا تایالین وته څه دی تایالین دا پی په کې سره دا پی په کې سایلنت دی دا پس کې دا په ماوت کې یو ګلینډ دی دا ریلیز کی دا خبره یاست د دې کار سره د دې کار دی بریکینګ اف سه کاربوهایډریټ دلته زموږ سره څه کوي فور ایگزامپل زموږ سره سٹارچ دی دا به کاربوهایډریټ بریکینګ کوي د چا به بریکینګ کوي کاربوهایډریټ بریکینګ بکې او دا به څه ته کنورټ کوي دا به ګلوکوز ته کنورټ کوي که فور ایگزامپل مالټوز ته کنورټ کو نو بیا به د دې لپاره یو بل مالټیز انزایم راځي او د دې بریکینګ بکې او څه ته به کنورټ کیږي بیا به کنورټ کیږي ګلوکوز ته فردر و په زمون سره داغه نه بعد څه چل کیږي داغه نه بعد بل دینه سکیږي د دینه به انرژي حاصلېږي دا زمون سره اولنې انزایم شو چې کوم انزایم زمون سره په سلایو کې موجود دی او دا زمون سره څه کوي بریکینګ اف کاربوهایډریټ کوي مقصد دا نه چې زمون سره د کاربوهایډریټ چې کوم بریکینګ دی کوم بریک ډاون دی هغه سٹارټ کیږي د کوم ځای نه which start from mouth the mouth نه سٹارټ کیږي خو یو امپورټنت خبره وسره یا سره چې کله زمون سره when food enter to the stomach چې کله زمون سره هغه فود چې کوم فود کې کاربوهایډریټ موجود وي او هغه انټر شي سټمک ته د اکشن اف ایمایلیز د ایمایلیز چې کوم اکشن دی چا طرف ته اشاره ده د پیټین ته یا زمون سره د تایلین ته یا س ایمایلیز سلیوري ایمایلیز چې کوم انزایم دی ته اشاره ده چې کله زمون سره فود موږ خورو ماوت کې انټر کو دا انزایم په اکشن سٹارټ کی چې کله انزایم اکشن سٹارټ کی دا فود انټر کیږي بیا چا د انټر کیږي سټمک ته انټر کیږي نو چې سټمک ته انټر کیږي نو د ایمایلیز چې کوم انزایم دی دا هغه اکشن چې کوم دی هغه ختمي ولی ځکه موستلی زمون سره په دې کې الکلاین څه موجود دی الکلاین انوایرنمنت دلته انوایرنمنت الکلاین دی بیسیک انوایرنمنت دا خبره یاسه ده د دې د وجه نه چې کله دا سټمک ته انټر شي نو د سټمک چې کوم انوایرنمنت دی نو د هغه دا څه شي دی الته اسیډیک انوایرنمنت اسیډیک انوایرنمنت الته پی ایچ چینج کیږي نو چې پی ایچ کله چینج کیږي نو ایمایلیز چې کوم انزایم دی نو دا خپل اکشن څه کوي دا خپل اکشن پری دی دا خبره یاد ساتي دا پوینټ ډیر امپورټنت دی دا ورسره یاد ساتي دیم نمبر زمون سره گیسټریک جوس دی گیسټریک سټمک طرف ته اشاره ده ٹھیک شو ها دا زمون سره دا زمون سره یو ډایجسټیو انزایم دی په ډایجیشن کې هیلپ ورکوي په دې کې کم انزایم موجود دي دا خبره یاد ساتئ په دې کې دا زمون سره کم په دې کې انزایم موجود دي چې کله دا ریلیز کوي په دې کې موجود دي انزایم درې انزایم موجود دي یو زمون سره پیپسین پکې لري ٹھیک شو یو پکې سره رینین پکې لري او بل پکې زمون سره گیسټریک جوس دا زمون سره درې انزایم سره دا زمون سره موجود دي دا خبره یاد ساتئ ٹھیک شو چې کوم ګلینډ دی هغه ګلینډ څه دا درې انزایم چې کله انزایم خارجي نو دا درې سبب کې موجود دي انزایم کې موجود دي ها دا زمون سره پیپسین چې کوم نه دا د پروتین څه کوي دا د پروتین بریکینګ کوي چا بریکینګ کوي پروتین بریکینګ کوي پروتین چا ته کنورټ کوي پروتین امینو اسید ته کنورټ کوي بیا زمون سره رینین چې کوم نه دا څه کوي کیسینوجین دا زمون سره سره دا موجود وي پس کې په ملک کې موجود وي او دا څه چل کوي د دې بریکینګ کوي د دې څه کوي د دې بریکینګ کوي او بل زمون سره ګیسټریک جوس په دې کې زمون سره په دې کې زمون سره لایپیز
سنه لایپیز انزایم هم موجود وي او دغه لایپیز انزایم زموږ سره څه چل کوي دغه لایپیز چې کوم انزایم وي نو دا زموږ سره د فیټس د چا بریکینګ کوي د فیټس بریکینګ کوي دا خبره یاد ساتئ د چا بریکینګ کوي د فیټس بریکینګ کوي دا پوینټ زه کلیر کول غواړم ٹھیک شو دا گیسټریک لایپیز دی گیسټریک لایپیز دی سنه گیسټریک لایپیز دی ٹھیک شو دا گیسټریک لایپیز چې کوم نه لایپیز دا فیټس څه کوي فیټس د دې بریکینګ کوي په دې گیسټریک جوس کې دا درې وړه سم موجود دي درې وړه انزایم موجود دي دا بریک ډاون اف پروتین کوي پروتین کنورټ کوي امینو اسید دا بریکینګ اف کیسینوجین په مل کې دا زموږ سره دا د دې بریکینګ کوي او زموږ سره ګیسټریک چې کوم لایپیز دی دا فیټس بریکینګ کوي یعنی د دې مالیکولو څه کوي د دې مالیکولو بریک ډاون کوي او د فردر زموږ سره څه کیږي انرژي حاصلېږي خو په دې کې یو امپورټنت خبره یا سي پوینټ نمبر 2 زموږ سره چې کوم زموږ سره فیټس دی فیټس د فیټس کوم نه د دې بس سلایټلی څه کیږي سلایټلی ډایجیشن کیږي پس کې ان ماوث کې پس کې په ان ماوث کې ابل په سټمک کې به هم د سلایټلی ډایجیشن کیږي دا چا ذکر مونږ کو د فیټس مونږ ذکر کو دا خبره یاد ده ولی ځکه چې زمون سره په ماوث کې لایفیز انزایم نشته زمون چې په ماوث کې کوم ګلینډ موجود دی هغه لایپیز انزایم نه خارجي نشي سیکریټ کولای نو د دې د وجه نه د فیټس چې کوم ډایجیشن دی هغه سلایټ کیږي ډیر کم کیږي ټیک شو ها او په دا کې څه کیږي او په معده کې هم زمونږ سره څه کیږي په معده کې هم زمونږ سره د دې ډایجیشن چې کوم دی دا کم کیږي ولې ځکه دلته چې زمونږ سره کم ګیسټریک جوس دی په دغه ګیسټریک جوس کې لایپیز چې کوم دی هغه ډیر زیات کمزوري نه نو د دې د وجې نه دا ګیسټریک جوس دی په دې کې چې ګیسټریک کم لایپیز دی د فیټ ډایجیشن کوي خو دلته به د فیټ د لیپیډ چې کوم ډایجیشن دی هغه ډیر کم کوس کیږي پس کې په سټمک او په ماوث دواړو کې دا خبره یاد ساتئ په ماوث کې خو سره شته نو ځکه کم کیږي او په ګیسټریک جوس چې کوم دی دا ویک دی نو د دې د وجې نه څه چل کیږي د فیټ چې کوم ډایجیشن دی دا ډیر کم کوس کیږي تقریبا څومره کې په سټمک کې تقریبا 30% چې کوم دی 30% چې کوم دی نو دا زموږ سره څه کیږي دا زموږ سره په سټمک کې د فیټس ډایجیشن کې دا خبره یاد ساتئ ها بیا زموږ سره انټسټینل چې کوم جوس دی انټسټینل چې کوم جوس چې کوم زموږ سره کولمي چې کوم جوس خارجي از انټسټینل چې کوم جوس دی دا غلطه زموږ سره ګلینډ وی هغه د خارجي ټیک شو ها په هغه کې زموږ سره یو لایپیز یو مالټیز بل سکریز بل اربسین دی ټیک شو دا خبره یاد ساتئ لایپیز چې کوم نه دا د فیټس بریک ډاون کوي دا خبره یاد ساتئ چې کوم زموږ سره لیپیډز دي نو د لیپیډ بریک ډاون دا خبره یاد ساتئ دا موستلی په 70% تقریبا په سکه کې دا په انټسټاین کې دا خبره یاد ساتئ مالټیز چې کوم نه دا به د مالټوز بریک ډاون کوي د دې بریکینګ کوي او زموږ سره سکریز چې کوم نه دا به سکروز بریکینګ کوي او بل زموږ سره اربسین چې کوم نه دا بریکینګ کوي پولی پیپټایډز چې کوم نه د دې بریکینګ بکې او دا به کنورټ کوي چاته دا به کنورټ کوي امینو اسید ته دا خبره یاد ساتئ ټیک شو دا زمون سره سو دا خبره یاد ساتئ بل د دې نه علاوه زمون سره پنکریاټک جوس په دې کې کم دغه موجود دي کم انزایم یو ټریپسین نه یو کیمو ټریپسین نه بل زمون سره کاربوکسی پیپټایډز دي او بل زمون سره پنکریاټک ایمایلیز دي او بل زمون سره پنکریاټک لایپیز دي د سټپسین هم ویل کی ټریپسین چې کوم نه هغه د پروتین بریکینګ کوي چا بریکینګ کوي د پروتین بریکینګ کوي پنکریاټک جوس پنکریاز څخه خارجي دا خبره یاد ساتئ بل زموږ سره سره دغه چې کوم نه کیمو ټریپسین چې کوم نه دا د پروتین او د چا د پیپټایډز د دې څخه د دې بریکینګ کوي او زموږ سره کاربوکسی پیپټایډز چې کوم نه د دې بریکینګ څخه کوي پولی پیپټایډ بریک کوي او د دې سره پیپټانز چې کوم نه دا هغه هم څه کوي دا هغه هم بریکینګ کوي او بل زموږ سره پنکریاټک چې کوم ایمایلیز دی نو ایمایلیز چې کوم نه هغه بریکینګ کوي د چا د سٹارچ د کاربوهایډریټ زموږ سره سٹارچ څوک د کاربوهایډریټ د دې بریکینګ کوي او پنکریاټک چې کوم لایپیز دی لایپیز یا سټپسین چې کوم نه نو هغه بریکینګ کوي د چا بریکینګ کوي هغه بریکینګ کوي د فیټس بریکینګ کوي دا خبره یاد ساتئ په دې کې زموږ سره یو تر نمبر پوینټ هم بل یاد ساتئ اتل نمبر پوینټ زموږ سره دا دی چې زموږ سره یو ګلینډ هغه ګلینډ ته موږ ابنر سو یو لایپیز دا زموږ سره یو ګلینډ دی او دا ګلینډ چې کوم نه دا اکټیو کیږي پس کې په سټمک کې اکټیو کیږي دا خبره یاد ساتئ چې کله په سټمک کې اکټیو کیږي نو څه چل کوي دا لایپیز د لایپیز څه کوي د لایپیز پکې موجود دی لایپیز بریک ډاون کې لایپیز څه کوي دا ریلیز کې دا خبره یاد ساتئ
ها خو امپورټنت خبره تر نمبر پوینټ آیا ساتي چې پروتین چې کوم ډایجیشن نه دا به مینلی سٹارټ کیږي د کوم ځای نه به سٹارټ کیږي مینلی به سٹارټ کیږي د چانه دا به مینلی سٹارټ کیږي د سټمک نه ګوره دا خبره یا ساتي موږ درې قسمه فود موږ مینلی استعمالو یو زموږ سره کاربوهایډریټ ډیره کاربوهایډریټ د موت نه سٹارټ کیږي بل زموږ سره لیپټس دي لیپټس موستلی چې کم دی موستلی هغه په انټسټاین کې کیږي او زموږ سره چې کم دغه دی پروتین دی نو څه په سټمک کې کیږي او څه په څه کې کیږي په دغه کې کیږي په انټسټاین کې موستلی زموږ سره د لیپټس او د پروتین چې کم دغه کیږي نو هغه زموږ سره زیات په کم ځای کې کیږي هغه زموږ سره زیات دا خبره یا ساتي زموږ سره سټمک کې کیږي ټیک شو د لیپټس زیات زموږ سره پس کیږي په سټمک کې کیږي خو زموږ سره مین چې کم ډایجیشن د پروتین سٹارټ کیږي د سټمک نه سٹارټ کیږي دا خبره یا ساتي ځکه پای کې دا انزایم ریلیز کیږي او دا انزایم چې کم نه د سکه د پروتین بریک ډاون کوي بیا زموږ سره کاربوهایډریټ چې کم نه هغه د موت نه سٹارټ کیږي او په سټمک باندې کی په سټمک باندې با اند کی ولې التا زموږ سره چې کم دغه ریلیز کیږي کم سټمک ته د ایمایلیز رسي نو ایمایلیز کم اکشن دی هغه بیا التا ختميږي دا خبره یاد ده او لیپټس چې کم نه هم هغه زموږ سره سلایټلی هم په سټمک کې کیږي او سلایټلی زموږ سره سکی په موت کې د دې ډایجیشن کیږي داغه نه بعد زیات چې کم ډایجیشن نه هغه په سکی کیږي هغه زموږ سره کیږي په انټسټاین کې د دې نه تاسو سکرین شاټ واخلئ